السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم زه سعودي عرب كي موجودة واستقبل كموجي كم تو سيبو غيتا وي ديرا مونغو تبا عربي با بوختو كي لك ديرا وايو موجودة واستقبل ديرا در خيمي زم دا ديرا لك دلتا خلق تي كم وشي ديو سنگ بكم كورونو كي سنگ سيستموني دا او سنگ وشيگي اغا تو دا غزتا ستا در خيما سيتي دا زمونغا جي كم دا ديرا دا دا يوار دي دا هوش ته يم ويلو دا واړه ماړه ناشتي یو چې کومه دی لوټو کوي په دې ټیم کې چې کومه دی یخنی دا دوی ځان ته ټیټر لګولې ده کبیر ناشته کامران دی عبد ګل دی دادا ناشته دیس استوایرشا دا چې کومه دی لاونج دی نه څنګه بلی ور باندې رانو دین دا لاونج دی نه بده کې کینی خلک کینی را کینی نه روټه دل ته خوري نه چې لسی راشه دا بلال دی دیس از بلال دا زموږ کچن دی نه موږ لو دا به بیسن دی دا به کې دا وبو او رغل دل ته وبا دا کې کې صورت وي دا یخی کې ګرمي کې دا دل ته چې کومه دا پیفی دی نه دل ته وبو چې کومه دا راضی په دغه باندې با لکه مونږ کس ترین کو غرازی و دلته وبر اوړي بل دای چې عام وبنيشته چې راس کوې مې یاد سي دغه دا د موبایل نمبر دی یو ټینکر ترین کو دا راوړي دا زموږ کچن دی دلته ګیس دی دا زموږ فریج دی او چې کوم دی یو کمره دا دا او یو کمره چې کوم دی نو دا دا داینه دا کمرې دی پښوی دا سعودي عرب کې چې خلک کما ژوند کوي نو غدي چې ژوند یې د قشان کمري او دا سیستم خبر ورسې دی دا بلال نه راغلی دی سویس بلال بلال نه راغلی دی لس ورځې وشوي پښوی ځلې چې کما نه ډېر زیات خفه دی نو دا د سعودي عرب کې دا ژوند دی نه دي دا وي دا سعودي عرب جون وتاشت مي خبره دي هذا روخولا او دا ويني بلالا سبك وي كنا دا خو يوتيوب تخي جو ماشي داخلك خبره ماشي سعودي عرب خلك دا جون په کومه طریقه کوي سعودي عرب يار دا كونه راغله مو جون ګران دي جون ګران دي کړه جون ګران دي دا ویډیو وګورئ پښه او لايك او سبسکرايب لايك او سبسکرايب وو سبسکرايب دې که سبسکرايب کوي ها